د نن پنجشنبې ورځې لنډ دقیق او مهم خبرونه. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر مولوي امیر خان متقي د یو پلاوي په مشرۍ د ازبکستان په سمرقند ښار کې د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو په غونډه کې د ګډون په موخه د هیواد ته روان شو. بهرنیو چارو وزارت وایي چې ښاغلی متقي به د دې غونډې په څنډو کې د سیمې د ځینو هیوادونو د بهرنیو چارو له وزیرانو سره دوه اړخیزې لیدنې وکړي. د اقتصادي کمیسیون په نوبتي غونډه کې تر هر اړخیز بحث وروسته پریکړه وشوه چې د فراه ولایت د بخش اباد او نیمروز ولایت د کمال خان بندونو د پاتې چارو د بشپړولو په موخه د اړوند وزارتونو او ادارې د بودیجې له توشیح وروسته خپلې چارې ګړندۍ کړي. کابل کې د چین سفارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې د افغانستان خپلواکي، حاکمیت او ځمکنۍ بشپړتیا ته بشپړ درناوی لري او هیڅ وخت به د یاد هیواد په کورنیو چارو کې د لاسوهنې او په افغانستان کې د نفوذ کولو هڅه ونه کړي او په دې هیواد کې د هر ډول بهرنۍ مداخلې او نفوذ مخالف دی. ملي دفاع وزارت وایي د هوایي ځواک د تخنیکي ټیم د مسلکي انجینرانو د دوامداره هڅو په پایله کې دوه باله هلیکوپټر، یوه روسي او بله بلک هاک امریکایي هلیکوپټر ترمیم او د ازموینې الوتنه په بریالیتوب سره ترسره کړه. د شهیدانو او معلولینو چارو وزارت ویان وایي تر دې دمه مو 6 لکه معلولیت لرونکي وګړي یتیمان او کونډې ثبت او راجستر کړي دي. د نور مستندر ملي اداره وایي چې په تیر کال کې د سوداګریزو توکو له تثبیت او لابراتوار څخه نږدې 2 میلیارډ افغانۍ عواید راټول کړي دي. د کور او ښار جوړولو وزارت سرپرست وزیر شیخ حمدالله نعماني په خپل کاري دفتر کې د اعلیقدر امیر المؤمنین حفظه الله د فرامینو او احکامو د څار او کتنې لوی ریاست له مسؤلینو سره وکتل او په یو شمېر موضوعات یې خبرې اترې وکړې. د اعلیقدر امیر المؤمنین حفظه الله په حکم د کورنیو چارو او ملي دفاع وزارتونو او د استخباراتو لوی ریاست په ګډون ګډ کمیسیون ته دنده سپارل شوې چې د هوایي ډزو عاملین په نښه او د قانون منګولو ته یې وسپاري.